په داسې حال کې چې د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون د جمهوري ریاست له ټولو کاندیدانو غواړي چې د انتقالي عدالت په اړه روښانه تګلارې ولري، ځینې کتونکي وایي کاندیدانو دا مسله له پامه غورځولې ده. د دې کمیسیون مشرې سیما سمر د یکشنبې په ورځ د افغانستان ملي آرشیف ته د تیرو درې نیمو لسیزو د جګړې د قربانیانو د پاتېشونو د تسلیمولو په یو نندرتون کې وویل چې کاندیدان باید د جګړې قربانیانو ته درناوی وکړي. هغه له ټولو کاندیدانو غواړي چې په دې برخه کې باید ځانګړي پروګرامونه په پام کې ولري. خواهش ما از تمام کاندیدای محترمی است که د این رابطه باید پروګرامای مشخص داشته باشند و هیچگاه عدالت انتقالی را یک وسیله علی خودشان فکر نکنند، بلکه یک وسیله برای ایجاد صلح حساب بکنن، ازان به درد و رنج قربانی ها بکنن و در این راستا سیاست های مشخص داشته باشن. امیدوار است میره کاندیدای آینده هر کسی که برنده شوه وارث نمی دولت های قبلی است و اعتراف بکنه به درد و رنج مردم و در این راستا توجه بکنه. په دې نندرتون کې د تیرو شاوخوا درې نیمو لسیزو د یو شمېر قربانیانو جامې، بوټونه، څپلۍ او ځینې نور شیان په ملي آرشیف کې نندارې ته ایښودل شوي وو. پخوا هم درنګه نندرتونونه جوړ شوي دي. بلخوا ملي آرشیف ته د ځینو قربانیانو کورنۍ چې د خپلو وژل شوي غړو پاتې شونې د نندارې لپاره راوړي وو، له حکومت نه غواړي چې ټول جنګي مجرمین محاکمه کړي. پښتون یو له دغو ښځو څخه ده چې زوی شاوخوا دېرش کاله مخکې وژل شوی دی. دا خو دلته راغلی د شهیدانو نښې مخې راغه کړي دي شوی ده. دا زوی مې دی. دا د شورویانو په وخت کې اوبې لګولې پټوي کې، که نه اوان راغی جنګ و اوان راغی ولګېدې په دې باندې هغه ولګېدې ماته ځای پهځای شهید شي. خو زه د حکومت نه غواړي چې حکومت موږ سره کومک وکړي، که نه کونډو رنډو یو بحساسو شي. نو په دې وروستیو کې جنرال عبدالرشید دوستم چې د جمهوري ریاست د کاندید اشرف غني احمدزي مرستیال دی، په کورنیو جګړو کې خلکو ته د رامنځته شوي زیانونو له امله بخښنه وغوښته. هغه له نورو پخوانیو جنګي قومندانانو او مشرانو هم وغوښتل چې بخښنه وغواړي، خو تر اوسه بل چا په دې اړه غږ پورته نه کړ.